بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزت مندر دون کستوڑی مشی وخ مو پخیر پدی هیل چی طول بخیسته دو جوان چار با مو خیر آوانی ری یو زل بیاز کاشب صافی دو خکولی کابل جان سخا او دو روژی دو مبارک میاشتی دو لمرانه و رازی دو روژماتی لوخ سخا درنولی دون کو بیگا تقریبا یو با جبا وچ دو افغانستان اسلامی مارت اعلانو کر چنین دو شنبا دو روژی دو مبارک میاشتی لمرانه و راز دو نو څومره چې زمونږ وسه کوشش هم کوو نو وطنداران مو خبر کړل ولې بیا هم څه ناڅه وطنداران پاتې شوي ول سهر چې راپاسېدلي ول اوبه یا کوم څه څکلي ول بیا یې روژه نیولې وه. خیر په هر صورت د برکتونو میاشت د مغفرت میاشت د ښکلاګانو ځینې ډکه میاشت. عزتمندو لیدونکو غواړم چې یوه خبره په همدې لومړني وخت کې له تاسو ته وکړم، هغه دا چې په دغسې مبارکه میاشت کې د نړۍ ټولو مسلمانانو ته دعاوې کوي، بیا په ځانګړې توګه افغانانو ته او د فلسطین مسلمانانو ته هرو مرو دعاګانې کوي. د روژه ماتې مهال ده تقریبا شاوخوا اتلس دقیقې به ورته پاتې اوسېږي. نو ماشاءالله ډېر ښکلی بازار دی، نو زه ستاسو ته ښکته کېږم چې هغه طرف ته لاړ شم او له وطندارانو سره خبرې وکړم چې نن روژه یې څنګه پیل کړې ده. دغه په دې وخت کې دوستانو بیا دا چا سره خبرې کولم دومره ښه نه اوسېږي که نه، ځکه ټول خلک وږي او تږي اوسېږي. نو ماشاءالله دې طرف ته هغه کوم سیزونه چې هغه وطنداران چې همدلته محصلین دي ژوند کوي مسافرین دي یا کور کې مثال په ډول څوک نه اوسېږي چې اشپزي وکړي، معمولا له دې ځایونو څخه ځان ته سیزونه اخلي، یا همدلته دا ریکشاوانان ډرایوران یا کاریګر دا هم له همدې څخه سیزونه اخلي، او ځینې دوستان بیا له دې څخه سیزونه اخلي کور ته هم د فامیل د غړو سره یو ځای څنګ ته وړي. نو تاسو له ما سره راځئ چې زه له وطندارانو سره خبرې وکړم. السلام علیکم. دا راته وایي روژه یې که بوزم روژه یې روژه نه هغه د دروغو نه د وتلي ګوره مازیګری مهال نه ښه صحیح څو بجې خبر شوې بیګم؟ یاره بیګا دو بجې او تقریبا دیرلس دقیقې. چا درته زنګ ووهه؟ یو ملګری مې زنګ ووهلی، بس اسلامي امارات اعلان وکړ چې بس باور دې وکړو. نه ښه صحیح باور ښه ټایټ ښه ټایټ یعنې ملګری دې اعتباري ولا هو ښه صحیح. دا راته وایي چې تر دې مهاله تږی که وږی؟ یاره که رښتیا ته مو دغه ټکسي چلوه نو وږی به نه تږی مخ معمولي سې هغه په لږ فریشر لري روژه یعنې هغه فشار لري هغه ځینې ستړیاوې لري. هو بالکل. ښه نن ورځ څنګه تېره شوه؟ بالکل الحمدلله بس ټیټ الحمدلله. په یادېږي چې دا سوم کال دی چې روژه نیسي؟ یاره تقریبا اتم کال مې دی. لکه اتم کال خپله څو کلن یې؟ خپله به تقریبا د سوه خ درویشت کلن به یعنې اتم کال به دی چې روژه نیسي. څه فکر کوې په دې اتو کلونو کې او دې روژه کې تر منځ څه تفاوتونه شتون لري؟
یاره یو تفاوت ده الحمدلله چې یو په افغانستان کې صلح ده امن ده او موږ خوشاله یو ځکه چې که څه هم د کار د نگار لږ معمولی کار خراب شوی ده خو مقصد دا چې اقتصاد کې خراب ده خو صلح ده او بل خبره داره چې دا چې د روژه په جمی کې راغلی ده او مقصد هوا لږه ښه ده هوا ښه ده د سیسم کې که چې جمی کې به روژه ښه اوسېږي که په وړي کې یاره که رښتیا ورته ووایم موږ دپاره خو په ژمي کې اسانه ده خو مقصد دا چې روژه خو د اوړي هغه سخت دی د اوړي هغه هم نیولي دی او د ژمي هغه خو اسانه نو یعنې دواړه وختونه خپل خوندونه هم لري خپلې سختیانې بالکل ډېره مننه کوم کور ته روانې فکر کوم یاره انشاءالله ورځه کور ته ورځه چې روژه ماته ده روژه ماته خوشحاله اوسې کور ودان مننه ښه وطندارانو تاسو دچې ته راځئ دلته کباب خرڅېږي زه نه پوهېږم چې دا د څه شي کباب دی زه به له دې سره خبرې کوم سلام ورو ستړی مشې خیر صحت دې ښه دی شکر دا راته وایي چې ته دا کباب پخې بیا اوږه کېږي نه ولا مون خو مازیګر د خور دروځنو یعنی مازیګری ولې په انسان باندې اصلي وګم دغه مازیګر وخت کې راځي او بس سات مو تیرې د خو دی خو څه شي کباب دی درته وایي دا د غټي غوښې دي د غټو د غټ مال یعنی د غټ مال وو د خوښې دي څه خوراک په سو دی خوراک اویر پر اس اویا تقریبا سو سو خوراک به دین خرڅ کړی سو زره یار ولا سندرو د دشت یو سلسی خو مو خرڅ یو سلسی خو مو خرڅ کړی معمولا له تاسو څخه کباب کوم خلک دی راخلي ولا کوم چې چا ډیر خوړلی پاکستان راغلی وو زګیا دې ته پته پاکستان کې وو څومره وخت کې دلته راغلی دې دلته سلور میاشت کې سلور میاشت کې څه فکر کې هغه د پاکستان غاغانا ولا کمانډان چې دلته پیدا کړی دی وو ماشاءالله خدي خو دې ته تګي ولا بس نو وګ نه تګي لږ څه دا کباب یو څه فکر کوم وګ کېږي وسړی بس نه دې دا وځي د سزي وی مکه سلام سلام شه کاکا خیسته شکر دې خدای تر ته خو وګ هم ښکارا کېږي خدای هم ښکارا کېږي تر ته دا وایا چې په پهلوان کسه پر روشه سختې کاسانو زه سختم نه زه سخته ده اسانه ده یعنی څه کار کوي څه مصرفیت لري زه بس دغه پکوړو کار کوم پکوړو تر اسه کنه موږ باندې پکوړې نه خوري ولې نه ډېرې اوس محل کورستا درو جماعت ټیم درو جماعت نه ورستا خا کاروبار څنګه دینن بس شکر ده خدای الحمدلله نن خدای سنا سره او الحمدلله صحیح فکر کوم ډیر ستړي شوی یاست نن نه دې کې بس ستړي شي کارم نه ده شکر بس لګي مصروف یو پکې ټیم پکې پاس یعنی فکر کوم مخکې د خرڅ کړي ولوسي په خوله مرته بند کړي دي او بس دغه اخیری اند بس دغه ستا مواد خلاص شو سامان خلاص شو کنه او ما سامان خلاص شو مواد خلاص صحیح څومره پکوړې باندې خرڅ کړي بس شکر ده بس خو کار روان دي اذان ته څومره وخت پاتې پويږي اذان ته بس د سوه چې سوال اتلس منټه پاتې اتلس دقیقې پاتې په صبح جو باندې اذان کوي شپږ بجې سلور منټه شپږ بجې او سلور دقیقې یعنی وخت ورته پاتې دی ډیره مننه کوم خوشاله اوسې کور ودان خو وطندارانو په دغه شکل استاس مخته زګورو چې څومره کاروباریانو رونه زمونږ استاس اوسېږي لاغوې سره به خبرې کوو سلام سره مشه ورم وعليكم السلام منو خو خو صحت دې خدای ما ته بوزه غون ښکارا کېږي چې په قاره دا ولي نه بوزه خو نه روزه راځي استې د اچارو چکنی یا پوموم کېم کده درشي سیزنو کاروبار پروژه کسان اسخه کېږي تاسو کاروبار څنګه شوی دی والله خدای شکر اوس پر خدای خو اول ورځ او دینه بعد معلومات کیږي نن څنګه کار خو کوم تر خدای شکر ده اندغه 200 لدی راوړی دي اندغه 200 لدی چکنی خو د فکر کوم ختمه کړی ده ختمه ده او اچار پاتې ده اچار پاتې ده خب ډاکټران بیا وی دفتن مو چې روژه ما ته ولا د سیزون مخری وي تاوان نسی اختیار ده والله تاوان خلاصې مې د پاره خو توشي زیات راسه خدای نور شین نه راسه مطلب دا چکنی شو خو بیا خبره دار چې مزام هم دغه کې کنه بیا مزه خو کوي خبر هم دغه کنه چې مزام دغه سیزو نه خبر بر شه دا چې کوم شه مزه کوي ما غه شه zarar هم راځي zarar هم راځي خو دا خبره ده دا خبره ده نن خو به ان شاء الله ورس په خیر سره تیر شي بیا خیر ده ورشه ډیر ته کېږي کاوه کېږي نه ته کېم نه وګم یو خو به دې څه هم نه یو نه هیڅ ستړی خو به لګ لګ ستړی هم نه والا کله خړلې دي نه چنه ته غې نه وګې نه ستړې هیڅ هم نه شپم شوګې ته رکړې و خو به دې څه وې ترې ولز بجو پر خو به کې هغه نه بعد به مو زمو کې یو بجې څه کار تر وتی و نه یو هم دلته د شپې یوه بجې څه خندل توسي کې قبل چیرته سي ها یوه بجې دا ورځ ښه ما اوس کل چې شپې نه ښه پښلمې ته څه خبر کړې پښلمې کې خو بس پاس ورواله مشته د ماماګان هم د خپل خپلوان هم هغه خبر شوی ولنو خټېره مننه خوشاله اوسې کور ودان مننا اوس دغه نه اوس مو وای کنه بیا ورسته وای شره کنه ډېره مننه خوشاله اوسې کې ښه وطندارانو معمول د سې اوسې کې کله چې د روژې مبارک میاش راځي نو بیا د خرما او کاروبار مر سره سن اسخه کیږي نو زما وګورم چې خرما مونږ ته خړلې اجازه شته کنه شته خرما مونږ ته راکې څومره سمره واړې سمره چې غواړې مسالم کا کسړې مشي جوړې بخیر سیادت خدای نوم مبارک درته وایم نوم روحانی ده
روحاني مونم دی سمره د خرمه کاروبار نن څنګه به خه کاروبار دا دی اولادونه دی ماشاءالله سمره سنا سو خو بس تاسو کاروبار د روژې مبارک میشت پر تک سره خشبه وي یو خو د روژې یو فضیلت دا اوسیږي چې د هر چا پکې کاروبار ډیر ښه کیږي د برکتی میشت د دې په خاطر ماشاءالله سمره ډیره مننه کوم کاکا خوشاله اوسې عزتمند اوسیږي خو وطندارانو زنو پیګم نه چې اوس سمره وخت به پاتې اوسیږي چې آیا اذان ته وخت ډیر پاتې سلام سره مشه روژې کا بوزا استغفر الله دا ولی روژه د خوړلې دا دا د ژوندۍ بڼه مې روژه خور راګیر کړ سحر دې چی خوړلې دی اے سړی مخکې ما په سره روان چې ټول روژه خوړلې نو سړی استه استه روان دی خو هم دې طرف تاسو تاسو وړاندې هم زه او له وطندارانو سره هم خبرې کوم په دغه وخت کې معمولا د سی وسیګ چې د غټول هیوادوال روان وسیګ خپل کارونو ته خپل کورونو طرف ته نو کورونو ته چې معمولا لاړ شي نو دغه وخت اذان ته ډیر کم وخت پاتې وسیګ کار یک شوانان وسیګ که کاریګر وسیګ ټول روان وسیګ خپل زینو ته یو څه تصویرونه وګورئ بیا وروسته خبرې کوم وطندارانو فقط یو څو دقیقې ځان ته پاتې دي نور وخت پوره دی تورې کده ورور هم سوی دې فکر کوم چې په تکلیف لري خبرې نشي کوي روژه یې کبوزا د تاسو په اشارو څنګه خبرې وکړو اشارو کې سوخه پیږي ته روژه ورته روژه یې کبوزا نه روزا ده روژه ده ورته کورته چې چیرته دې اشاره ورته کورته چې تاسو کې کې شه د ماما ماده تا ماما راځي تاسو ولې تکلیف لري فکر کوم دا بس ګوګ نه خدای په هغه نه پیدایشي پیدایشي ده دا فکر کوم رسنۍ سره ډیره مینه لري ډیره مینه لري فیسبوک موبایل وګوره ټول رسنۍ یو پوس لري او د ایرانیانو خوري ده پوس لري ایرانیان نه دي عکسونه لري فیسبوک د ودای ده کې رسنۍ سره ډیره مینه لري ورځې او تاسو ورځې او خیر اوسې خیر اوسې موږ تم ګرانې موږ تم ګرانې وو موږ تم ګرانې صحیح شو خیر اوسې مننه خیر اوسې مکتم غره مکتم کروجامات مخ سره کې راځل تر ته چی اخله مرتوی نو خو مننه خیر سی خب څو دقیقې پاتې دي ځان ته وسړیا 15 دقیقې پاتې دا څنګه 15 دقیقې نه خلاصي کیدا د لوګي نمرشت نور دي خو مراده دا 2 ساعت وو در پوښي دا 15 دقیقې پاتې دا بس دا 2 ساعت او شو ول چې دا یو ساعت نه تیرګا څنګه کی سره ان شاء الله وو خرو جماعت هم دلته کې مونږ هم تاسو سره نو جماعت یو چې شه دې تیار کړی له خیره کور نه ترکاری راوړی ما سره ورو جماعت کور نه ترک کله ترکاری راوړی نو بس روان نو تا ترکاری تاسو زر ودا وردا ټول شان ترکاری ترکاری ده بس سبا کې نو کور نه بیا فرمایشي سي زونه راوړی فرمایشي سره اخ کاروبار دې نن څنګه وو شکر الحمدلله تاسو ته ګور سوده کې پاتې لري استکرای دا بلدا شپږ بجې دې دوه دقیقې پاتې دوه دقیقې پاتې هلته خو بیا جماعت چیرته نږدې چا आवाज راشي جماعت وو دا هدا ستل مبارک رمضان راغلی سونه خ پیغام راغلی من مسلمانان په انتظار ورتا بسته کال کې دغه یو میاشت راغلی دا خو د رمضان میاشت ده چې دا ګوره د سورتو او دا احکام میاشت ده د موږ نبی علیه الصلاة والسلام ته ګوره چې ګوره مبارک داسې یو پیغام راغلی چې ګوره موږ دغه امتیان یادیږو په ورځ د ماشر په دې انتظاري چې موږ به الله معاف کوي دغه درویه پروردګاره موږ د تا مجرمان یو تا نه غواړو معافي ښه ډېر ګران ذات دی هر معجزه دې وینم هر قدرت دې وینم ډېر ښایسته ښکاري راته محسوسولی دې نشم عمر مې کم دی ستایلی دې نشم پروردګاره زنده باد دې غواړم ماشاءالله ماشاءالله سمره ډیره مننه کوم کوم بل څه خو نشته چې ژوندۍ اوسې سیر نه ډیر خوشاله ویل تاسو خو راځه ماته وخت دې په خاطر ډیره مننه خوشاله اوسې زه مند اوسې کې خا تر روزه یې کبوزا ولا کم روزه یې کبوزا روزه یې استغفر الله روزه ته خوړلې نه دا ولې Oh!
ها وطندارانو فکر کوم اذان شوی اذان شوی د کنه خالص ها زه چې شی وخلم چې دلته سروجه ماته کوم بسم الله کې زبد هغه پکوړه وخلم او روجه به ماته کوم فقط په اخر کې بم دم را دو کوم چې یاره رب جل جلاله د نړۍ پر ټولو مسلمانانو باندې بل خصوص په ګرانو افغانانو باندې ورحمېږي او خاصتا د فلسطین پر مسلمانانو او مجاهدینو باندې یو خاص رحم وکي چې دغه نننۍ روژه وروستۍ روژه چې نور فلسطین د اشغال لاندې نه اوسېږي او ټول مسلمانان په نړۍ کې خوشحاله آباد اوسېږي او په پای کې دا خبره کوم د نړۍ ټول مسلمانان ځوانان سپینګیري ماشومان ټول ارمانونو ته ورسېږي الهي امین په دې هیله چې همداسې وشي زه به هم روژه ماته کړم ورته اذان شوی دی او اذان شوی دی روژه ماته کړم قاري صاحب الله دې په خپل دربار کې قبوله منظوره کړي څو تصویرونه ګوري بیا به قصې کوو ډیره زیاته مننه کوم له خپلو ټولو لیدونکو مینهوالو څخه چې تر دې دمه زموږ خپرونه وکتله په ټول افغانستان کې نن د روژې د مبارکې میاشتې لومړنۍ ورځ وه نو ورځ تېره شوه روژه ماتې هم وشلې موږ هم ورته روژه ماته کړله له وطندارانو دوستانو سره مو هم خبرې وکړلې او څه ناڅه دوستانو پر کاروبار او ژوند او هغه وطني روژه ماتې او د روژه ماتې پر مهال باندې تاسو هم پوه شوئ کچیرته په لومړي سر کې ستاسو فکر شوی دلته ډیر زیات بیروبار و ولکه اوس چیرته شاوخوا ته وګوري یو ډول آرام آرامي شوه نو اکثریت وطنداران روژه ماتې کوي څه کورونو ته لاړل نو موږ به هم چیرته له خیره سره روژه ماتې ورته وکړو همدغه چې به زموږ خپرونه پای ته ورسیږي دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې ما کشف صاحب تاسو ته وړاندې کړه تر بیا ښه وخت د الله په امان ښه ورځ ښه روژه ماتې